باعثي ادبي ملګري قربانو ملګرو او د دې سیمې او د بار نه د راغلو میلمنو ادبپاله ملګرو د مینې او خلوص سلامونه مې واخلئ. وعلیکم السلام. دا پروګرام لږ اوږد شو او ملګرو به مې خپلې کلامونه وړاندې کړم. شایق صاحبو یو دوه شعرونه نه به ابتدا وکړم. جی جی شاه جی. هر څوک لګوم ستا حرم ته سجده، هر څوک لګوم ستا حرم ته سجده، غربت مې رانه غواړي بنیادم ته سجده. او دا شر فساد به نه و ګل صاحبو، دا شر فساد به نه و، نه به وینې تویېدلې شیطان که چرې کړی وي ادم ته سجده. هر څوک لګوم ستا حرم ته سجده، غربت مې رانه غواړي بنیادم ته سجده. دا شر فساد به نه و، نه به وینې تویېدلې شیطان که چرې کړی وي ادم. او دا یو دوه شعره نور دي. دا کاږه واږه چې وینم په خوبونو تصویرونه، پراته مې دي په زړه د وحشتونو تصویرونه. او د خپل ولس دردونه په لفظونو کې رانغاړم، د خپل ولس دردونه په لفظونو کې رانغاړم. جوړومه د دې دور د ظلمونو تصویرونه. او د سپرلي په حواله باندې زما سره د مخکې نه یو څو شعرونه دي. جی جی شاه جی. دا درته وایم نو بیا به زه یو نظم وایم. ارشاد بهارالداس صاحب ته ما ویلی وو جی جی په 2020 ښه جی. تاسې هم ټول واورئ، هر ګل په وینو سور دی، هر ازغې په وینو سور دی. هر ګل په وینو سور دی، هر ازغې په وینو سور دی. زمونږ په دې سیمه کې سپرلی په وینو سور دی. او راځه د امن پیغلې په جبین خالونه کېږده، راځه د امن پیغلې په جبین خالونه کېږده. زما هر یو ارمان لکه زلمې په وینو سور دی. او شعر د انګار صاحبو، پر هر وطنه کم پر هر در لټه کور کما، پر هر وطنه کم پر هر در لټه کور کما. سینه ټوله زخمي ده ستا تندی په وینو سور دی. او بل شعر دی چې زه د پښتو په کالبوت سسته ماتم وکړم، زه د پښتو په کالبوت سسته ماتم وکړم. زما کوله لونګې زما پټکې په وینو سور دی. او بل شعر دی په دې دشت کې به ګلونه دې زرغون شي چې سپرلی شي، دې دشت کې به ګلونه دې زرغون شي چې سپرلی شي. سحر په وینو سور، مازدیګرې په وینو سور. ډېر ښه. او دا را سره یو نظم دی، دا درته وایم. جی جی ارشاد جی. په ترنم کې لږ وخت ډېر اخلي او ترنم ماله راضي وي. نو ځکه وایم چې ټیم به ډېر نه وایي جی په ټکو. د دې نظم عنوان دی هرکلی. جی جی ارشاد جی. او دا شایق صاحب وختي د ملکن سپرلي نومې کتاب یاد کړو، دا په هغې کې چاپ دی. جی جی. په 1990 کې دا چاپ شوی. جی جی زوړ نه دی. لومړی بند دی د نظم ارشاد جی. چې احساس پکې تر عمره لوغړن وي، چې احساس پکې تر عمره لوغړن وي، چې شعور پکې د سختې لیونې شي، چې د حق ژبه ګونګی کړي او سکوت شي، چې ضمیر ته پکې پښتو ته زولنې شي، او چې قدغن د ژوند پرست په ارادو کې، چې د زهرو نه ترخې د ژوند نغمې شي. د بارودو په شان تور لوګي را خور کړي،
د زردارو په ماڼو کې پسرلی شي ډېر ښه نور راکوس کې د غریب د سر د پاسه ښه شعر دی غریب پکې لګړه شي سپېدنې شي سړیتوب پکې د دار په سر زنګېږي د بېوسو په جونګړو غرغړې شي نو استقبال یې یو ذره کولی نه شم داسې وخت هرکلی ویلی نه شم دا بل بند دی چې زما د قومه ننګ او غیرت واخلي تربګنې تر بروالۍ ته یې تیار کړي د دوزخ ژبه چې ووایي پښتو ته هر پښتون د پښتنو د ملک غدار کړي زوی د پلار وینو ته تږی کړي له تندې چې هر دور پکې چې هر رور پکې د بل په سر ګزار کړي او چې جذبه د پښتنو نه د ننګ واخلي هر پښتون مې د مغولو سزاوار کړي او چې عرفات پکې د خان د در محتاج شي چې د قصد پښتانه په نصیب خوار کړي د غریب غوښې رابیلې کړي د تن نه چې ماړه پې بیا د دې دور زردار کړي ډېر ښه دا جمهور دی په جمهور بللی نه شم داسې وخت هرکلی ولی نه شم ډېر ښه خوشحال خان کا د پښتون نوم وي اوچت لکه اسمان کا دې مغولو له یو بل خټک پکار دی مرهټوله را پیدا ابدالي ځوان کا او چې د ځوان نه مې د زیر په لوري بیایي دا خو ښه نه د څه سود کا او څه زیان کا نور مې خصم نه کړي پرېوځم د ککو کې یا مې خپل کا یا مې ګل د اغستان کا هر پښتون مې د تیارو نه را بهر کا رڼایي کا هره سیمه چراغان کا او تا پرې کړې کڼۍ پوزې د چارګل کړم چرته نري پښتنې ته مې پېزوان کا او سر ورکوم خو زوال منلی نه شم داسې وخت هرکلی ویلی نه شم ډېر ښه دا بل بند دی باداران مې د غریب د در محتاج کا درون پټکې د غیرت په سر تاج کا او چې مې ژبه د دوزخ په ژبه بولي دغه ژبې د دې بام سره تاراج کا او د مغولو په شان خوی لري په ځان کې د حسینو نه مې لرې دا مزاج کا او د خوشحال توره مې پاکه که د زنګ نه په پښتون کې را پیدا یو احتجاج کا د پښتون سربلندۍ او سرلوړۍ ده د دې دور په مغولو مې یو راج کا او چې د غیر په رضا درومې خپله پرېږدي خلاص ته داسې غدارانو مې سماج کا ستمونه یې زه نور زغملی نه شم داسې وخت هرکلی ویلی نه شم د اخرې بند دی چې سپرلی شي هره سیمه چراغان شي چې سپرلی شي هره سیمه چراغان شي برابر پکې غریب سره خانان شي دا د سپورو سڼو پېغلې په خندا شي هر پښتون لکه شیرشاه مرد میدان شي او بت شکن پکې محمود غوندې شي پورته دا واړه واړه خدایان دې په لړزان شي د حمزه غوندې یو بل شاعر پیدا کړي د پښتو غزل چې نور پسې هم ځوان شي او چې پیغور راته د نورو ژبو ورک شي چې ارزوان پکې حجمل او غني خان شي چې د خولې نه شو کېدلې خندا راکړي بس پوره به د مظلوم د زړه ارمان شي که دا نه وي نو خندا مې رانه واخله ژوند به څه کمه دا ساه مې رانه واخله